پلازینہ کوشه نو 15 منټه کم دې د ګاډي موټر سیکل لار ده شیرین کوټ ونه 10 منټه فاصله کې ده لار ده روډ وته شتا بالکل تارکولی روډ په دبانه پرته ده بالکل خبره بر فرنٹ جمعه پکې پلشتا مقبره پکې پلشتا 16 پلار چې کم دې غټه غلې 16 پډا پکې شتا زما به ان شاء الله عمر لوم د حساب کې ده بلې کې پیسې بر وړي 3000 بر یا نه وړي 3000 وړي 4000 وړي 2 روپے وړي چې سمي بیان زبان دي جی زما او د غریب زبان شو لیکل شو ځان لري کار روانه یا څه دي دا و د ټیم د مزري بای چې کم سوچته ما چې سټډي کو ز کین است ما وورې دي هغه سره په یو مقصد دی هغه د غریب سره یا غریب سړي سره ور دي دل دا و پرو پر مست خپل نو ټیک دا دی اور خپل خبرو کړ چې پیسې به موږ ته دوا به موږ دي پیسے بہ کمی دی پیسو پہ دغن ملا مزم مقصد یو غریب خدمت کھول دی چې کم بے کور خلق دی چې غد کورن مالکان جوړ شي چې زم منډه و امدا مرګری مو بل مو یا ارزان از مکرہ پیدا کی خز مکرہ پیدا کی او غریب چې کم نه نو غریب لږ نه مو کور ورکو پله کو پیسو ملک سر دونه مورې دل چې دلته کې هر غریب راتی شي 3000 نه لږ زو پورې درکول شي زم کا شي بالکل جی راتلی نشي راغلی دی خلکو به جوړ کړی یو خلکو له مرکړی دی او اوس به مرضی بیا به مرضی بیا به مرضی زما به انشاء الله عمر لوم دغه حساب کې دا به لږې پیسې به راوړي 3000 به بیانه راوړي 3000 راوړي 4000 راوړي 2 روپۍ راوړي چې سمي بیانه زبان دی جی زما او د هغې غریب زبان وشو لیکل وشو ځان لدې په کار روانه یا یو میاشت زما د پیسو ټول ټارګیټ یو میاشت کې ټول ختمول ځکه چې ډېرې مناسب پیسې ګټم هغه په نیټوس مکې نه وو شپږ میاشتې درې میاشتې ولې هغې بیا نه ډېرې پیسې ګټي نه زګ الحمدلله چې ما سسمیا وګاړه ده د څلورو کسانو خبره نه ده ډېر مسافر چې یو یو کس ته ډېر زیات دا شان ګورم شپږ میاشتې اتم میاشتې زه پکې ګیریږم نه دا خدمت پره نه پاتې شي دغه حساب ان شاء الله څنګه چې جاری ده همدا سی به جاری او الحمدلله چې دوکه به پکې نه ملک صاحب دلته کې غریب راځي زموږ خو بس میشندار مال دی الله سره غریب راوړي غریب چې کوم نه چې دا فور مالک چې ما ثواب دی چې بس د کا خبره هغه برادي دا چې مارله 55000 ریټ په 5000 ډیسکاونټ دی پکې د غریب د پاره د وسه د پاره مسافر د پاره 50000 روپے ریټ دی خو د پیسو د ختمې دوه مو د مخ کې انتقال کوي ته یو غریب راځي ځان له کوم ځای نه کوښښ کوي بالکل جی غستی شي ځان له چې کوم نه غسر بیان چې راکی ځان له جوړیو به شک په دې میاش کې دوه ته چې کوم نه د دې مال یا 15000 راکړي یا 10000 په میاش کې کوغه ځان نه کندر ورسو پکړه دی وتم راځي زه په دې غریب نه یریږم زه په دې باندې زما اعتماد دی چې د دنیا په ما اعتماد کی زه هم په دې غریب اعتماد کوم زما دا غمه شې نه مې را سره مو دې اذن په دې رضا ته مننه کوم دې رسول الله دې چندر کې چې ته مرخه کا ته مو چت په دمان او تاسو ته راځم مننه تاسو د ټول ټیم د سوشل میډیا چې څومره ملګري ډیر زیات شکر گزار یم موږ ډېر ښه کوریج راکو او د سوشل میډیا ته په لاین خبره زوب کوم موږ د واین سره سره او واین چې موږ کوم جوړو کوم پات سوشل میډیا کو په یو سوچ کو د عوامو خدمت او د خلکو په مخونو خندار اوستل اوس چې کوم پریکټیکل لایف ته صحیح ژوند کوم د خلکو خدمت کول غواړو هغه په دې شکل دی چې د خلکو غریبانو نه کوم مسکینان دي کم یتیمانان دي دا وی پوره پوره مرسته
داسے خلق چې هغه د خپل کور د خپل پراپرټی ډیر زیات خوښ لري خو چونګې هغه سه موقع هغه سه پیسې نشي برابرول واحد ملک پراپرټی د یو ادارې داسې دا چې د غریب سړي سره څنګه څنګه ولاړ دا به ولاړ د ملک سره دی دا وګړو ټیم د میازري بای چې کم سوچ ته ما چې سټڈی کو زکین است ما وره دی هغه سره په یو مقصد دی هغه د غریب سړي د غریب سړي سره ورلیدل دا وی کړو پر مست خپل نو ټیک دا دی اور خپل خبرو کې پیسې بم کو دوا بم کو دغه ډیر داسې اعتماد خلک راشي دي ته دواګانې مو کې زمکه مولا ورکی نو دوی دوه پیدا وکړي نو دا سوچ او غرش ته زمونږ د جوړ راي خو غیر اخر پر اتا ما وختل په اسلام آباد کې مون پروجیکټ کې کوم اسلام آباد کې موږ خرڅو راشه په خپل کلی کې د خپل غریبانو ته ولې ملي ورکو چې په دوه منو له کوم په باندې سره خپل زمونږ نه ټول دې خو په اسانه سره غوښتي شي زمونږ سره ان شاء الله ولې پروجیکټ ته دا به ولې نه ځه ما چې موږ په دې کې نور د خپل اوبن د ملک پراپرټي سره د دې ټیم سره به ان شاء الله د دې په روغتي او یوم کوشش کوي او چې ان شاء الله کله موږ د ویو به زموږ مرسته وي اتفاق وي نو امید درو بل رم چې موږ به نه نه فرست ټایم د دې ان شاء الله ملک پراپرټي او ان شاء الله هر غریب ته به ځان رسو او د هر سره سره څنګه څنګه ولاړ یو انان چې دې جواز شي خلک د استادو مینوال د استادو ویور دی هغه به استادو د پاره راځي چې هر کا ځوانان کرب د پاره لاله شمه دغه ته ورسو مطلب تاسو په دې ځبانه په خپل حق موجود دی بالکل جی ما یوازې زمنګ دا پروجیکټ نه ریسه اسلام آباد کوم پروجیکټ کړی دی ما ته خلک په ټلیفون باندې پیسې را لګولي او ته الحمدلله مقدر پلاټ هر یو سیزو د پارټي مواله دی ما باندې خلکو ډېر غټه مات کړې دي او سهولو په قانونو تمام چې کوم مسافر ملګري دي په ما ډېر غټه مات کړې دي اوس ور ان شاء الله په خپل کلی کې پروجیکټ مروړو ان شاء الله ملک پراپرٹی هم دا سوچ دی چې خپل ټاون شپ د خپل ټاون په انسټالمنټس باندې یو را روان پروجیکټ دی هر قسم هغه کې به چې کم اچھا خبره چې نه سره څنګه کم پیس سسٹم دا هغه په دې سره دا سی پروجیکټ روان دی زمونږ د ملک پراپرٹی د خیر په شریکه باغی کار روان دی ان شاء الله نو الله دیو کې چې زمونږ کم خوښات دي د غریبانو لپاره کم سوچ دی کم ویار دی چې هغه الله پخ کړی الله دی انا مې یو خبره کوم چې ډیر زیات پراپرټو ولې د موږ ګورو کسان زمونږ د وړاندې کې ډیر کسان نو دي تاسو ته په کې ډیر خلک مې چې موږ سره په دې کار کې شریک کړي دا چې تاسو خپل پراپرټي کې سولې دي چې تاسو راغلو د دې سره پارتنرشپ او یقینا ډیر پراپرټیان والا چې ډیر سوسایټیان والا ډیر مارکیټینګ والا موږ ته مننه کوي چې راشه موږ سره کار وکړي او واحد ملک پراپرټي دا چې زما ضرورت ولې کې دا زما ضرورت وخت دې سره کار وکړي د کار کولو په وخت چې کوم ته خپل پایش ما دې ته اظهار کو چې عزت کار کول غواړم چې راز تاسو کم سوچ دی زمونږ او د دې سوچ یو دی چې کله سوچونه یو وي هغه پروجیکټ هغه کار به په خطر کې کیږي نو ما خواهش اظهار کو چې زه دوسرے کار کوم ولا دیو کی چې ټول عمر د خیر روان دي غریبانو د پاره د شهر ځان در ځان زین روړو لکه دا په 50000 روپے عمر لگا اپلیکیشن خبره کا تاسو زو کم چې دې در چې کله د ټول بلازین کو شي نو 15 منټ کم دې د ګاډي موټر سیکل لار دا شیرین کوټونه 10 منټ فاصله کې لار دا روډ وته شتا بالکل تارکولی روډ په پرته دا بالکل خبر اخبار فرنٹ جمعہ پکې پلشتا مخبره پکې پلشتا 16 پټلار چې کم دی غټه غلې 16 پټا پکې شتا نو کندې خبرې نه دي مېری نه دي جوړې نه دي جبی نه دي بالکل امیرزم کا بالکل فصل زما په زوګور به خبر کوم چې پلانټینګ کو تاسو خپل کیمرا باندې هم پای چې سمر بهترین لوکیشن دی یو رول نبل روډ پورې چې کم دی الحمدلله زمونږ دا چې کم پروجیکټ دا ټچ دی ته دوه طرف وته لار موټر وېس نه پات نو زه مې چې په داسې ریټ کې داسې مت داسې مقابل یو مقدر یو سنهری مقدر یو چانس دی زه اوورسیز پاکستانی سمر دی ودم چې په دوه دنیم لکه په دې سم دي تاسو دا بند کې شپږ ګومې اشته بعد په زمیا شه بعد دا دوه دنیم لکه روپې تاسو لپاره شپږ لکه روپې ان شاء الله ان شاء الله باندې ان شاء الله مګر په دې وخت را سره همرا سره ډیر زیات مننه جن د غوړ باندې د سنت کې چې دوه خاص شوونه په فکر کوي د غریب د کاجې په مختصر اساس ډیره مننه د سوشل میډیا چې موږ ټیم راکړو دا کوم رښتا سو ډیره مننه موږ دا پروجیکټ کولو کو نن د دې په تاسو 40 کانال مالونی ده دا ورو ورو ضرور دي دا 16 فټ لار دي په کې مو برابر ده په
زموږ کم زهیم پلاټینګ ان شاء الله کدا دې قبل دې قبل پوه شو اباده سره وي روټ سره بټچی بجلی گی سبادی دا سره ان شاء الله صحیح ده نو غریبانو به سوچ کرا وتی ان شاء الله وای چې دی یو خزې ور او غریب د خپل کور مالیش دا زموږ سوچ ته یاره میسج پیغام هم داري چې موږ کم اورسیز دي کنه موږ خپل ځان ته ویم چې موږ خپل اورسیز پاتې شو که زما ورور دې غزیم موږ هم اس کم 14 15 نمبر دې کې چې خپل دې غریبانو ته څه ده دغه موږ سره فکر وکړو چې تاسو نو بسخت دې نو موږ د اغي اغه انویسمنت خپل جری موږ سره کم تر کنه والی ان شاء الله آنلاین هم والی کنه نو دا شو نو دې چې زه وخت کې پوه شو نو اغي بسو دا انتقال کار را ورو دي چې نه دې کار اوري بس موږ دا رات کې کار باقي دا سم کړی دي کنه چې خلکو نو یادونه جوړ تاسو ما مرګ دي زمونه ضرور برابر کړی چې زمونه غشتي یا واکه دا غلی مې بنیا نه بچرا چې په کلی دي زمونه راستي دي انتقالونه چې اوس ما سره انتقال نه پیدا کړی مونږ وایي خو سونه ورسیز مې نو بد دي خې ممکن پیدا واخلي راشه ډیر ارزان زمونه ان شاء الله چې دا به تاسو ته وایي.